कशमाले बची। मुसा हाँ चर तेरी अगर तेरना कमरा के दी मुसा बची मुसा बची خان بابا د خپل زامن نزیات مینا ما سره کوي ما سره اوس به پوښتنه کې زما پتا مې تله بوري لا خپل پامه ورشي بچي اخ کټه وګوره سلام لراشی او بیا موږ له کومې تنخوا ورکو چې سخته خبر ورته وکړو د خان بابا هم ډېر خوښ دی لالا لکه هغه سکی موږ زامن نه یو موږ سیلاب راوړي یو غلی شئ تاسو هغه کې ډېر فرق دی د هغه ساګانې زما دپاره چلي ستاسو ساګانې صرف د خپل ځان دپاره چلي هغه زما د حکم غلام دی او تاسو د خپل ځان غلامان خان بابا سدی په دې ګر کې زما یو ورور دی او زما د بیر رشتہ ورور دی تل اچھا تا ته پته نشته چې د فتیګر د خلکو سره زمون زړه دښمنی ده د سلو کالو نه زمون د لور خور ډوله هغه کلی ته نه ده تللی خان بابا ما لا اقرار نه دی کړی ډېر د خلکو چې اقرار دې ونه کړ یعنې ستا د لور ډوله به فتحګر ته نه غادرې ته تله او ته به هم ژوندی نه پاتې کېدې ځکه چې ځمکه خوځېدی شي اسمان را پرېوتی شي خو زما د خان بابا سلح چلې نشي بدلېدی زمان میں اقتدار خان نے اور اقتدار وہ ہمیشہ پہ اقتدار بھی ہمیشہ وہ اچتی لان میں وہ چھرم نراجی زکا ہوئیم خان جی جی پا الیکشن کے تا سنا بل کس نشی کٹلے کہا خان بابا بھی اور کو غلام بابا بھی نبیہ ورشی
او کلی پا کلی دا اعلانو کلی چه اقتدار خان دا خان بابا مقابله کی ادری دو او که چام غادداریو که نداغه گور با گور پاتی نشی گور با تجور کم گور خان بابا خدا تی پا غور کیو دلی اگه تا زمان دا طاقت اندازه نشتا چه زمان مت سمرا مضبوطی دی سمرا اگه چه مت دیر مضبوطی شه خدا ما خان پا مخامخ پانده دا خور و گودا گیدی پا یو گزار به دره وره کم دا اگه دا جرت چه زمان خان بابا پا مقابله که پلکشن کیو دریگی؟ ما خو دیر پوئی کو چی آکیانو سر تانتے مجوا و آغی ما تاوی چی خان بابا دا دیپا خوک کیو دادے آتا زمان دا تاکت اندازا نیستے چرت دے موسا خان بابا دا تی پا غد کیو داده آغا تا زمان دا طاقت اندازه نشتا او دیکتو دا خان بابا طاقت سشو استا آغا مضبوط مطه چی تا پی ریک فخر کولو ولی بندشو استا آغا جبا پا کم جبا چی بتا دا خان بابا پا شان کی گستاخی کولا بری دیر سر یو خان بابا حکم کوا چی پا دی خپو که در تا نور لغلو دینی دا جاجر پی تشون نمو صحابا چوڑے نا دا اقتدار اقتدار دے پا خور خور کو دے ان پا خپل کور کی بندیوان کا چی دا خپل درشن در نباغ نوزی ان تا دا دا سزا دا دوزخ تا زمان نمو همزن سر بوزم هلتا تا وقت نشه تیروله هر وقت بدا ور پا لمبو که سوزه ستاده پرا سوزه دو خسو زمارتم تیاره ما
دومره مینه که راسره دهنم زیاده دومره رشته هم آیا چسه دروغ اونه دروغ خوب جبه وی زر نه اوه دست ما تزر آواز دی تا دا خبره منی او کنه منی خستا پر مینه باندی زما تزر دنیا باده دا La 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 la
زنن تعالی و خیری فیصلی لگا آلی یا بطنن زماشی او یا بد همیش همیش تپارا زمانت پیداشی بس داو گورا خوزت تاسر مینا نکو پا جب باگار کمی لنبی راکی دونی را چی چا تا دولت خان دا دولت نیکار کو سوک دیگا چا سر چی تم مینا کرد حالا سما دا خوزن شازاده دی کم چی زما پا خوبونه کی هر شپا پا اصور را روانی او زما سر پا مینا مینا خبری کرد زمانم زیاد خیست داره سم شازاده ده شازاده داد پلن سینا داد رسکوتی مایمی داد خکولی خکولی سترگی او داد خیسته خیسته زوانی گورا منے کا جیسے چلو شو او خدا یا پاکا نے کا ٹیر پینچر شو ورشا او ٹیر بدل کا دل تا زمان دی بوتار تا سلا گورا ورشا ہاں نے کا جے خونشتا او دے دے گھر کا نو گاڑی کو خلق سامان پورا ساتھی کنا اس بجے گیا کم زینہ رہو نے کہا جے خون نشتا اس پس کرو چی جے ایک نشتا سو کولٹا وہ پیسی بولا ورکو چی دا گا دیرا لو سو چت کی زما مخت مگو رہی تیر بدل ہوئی زخان تیر دی بدل شو نیکا تیر بدل شو جو حالا سما دا خوبون شاہ جا دے کم چی زما پا خوبون کی ہر شپا پا اصور را روائی او زما سر پا مینے مینے خبری دے تا دفلے نسینا بے روزگار ہے ماں سارا کار کے بولے نا وہ کار سے دے تیر آسان کار دے چر تم مینا کرے داؤ کا نا آؤ جی ڈیر زیادہ مینے میں کرے دا چھا سارا جی خپل مور سارا
خپل خور کای سره او هو د خور او د مور مینا درته نه یادوم هاغه مینا درته یادوم هاغه مینا درته یادوم کوم مینا چې سره د دینو د دنیا نه پیغام کی لکه هاغه مینا د یوسف خان شیربانو مینا د آدم خان درخو مینا بس بس پوښوم خان پوښوم اسی مینا ته ډیر غړ کیږي خو څوک پیسې نشته وسریا پیسې بزه درکم د کروڑونو روپو مالکم د کروڑونو روپو خو خان دا گاڑی دا گاڑی می نظر ماته دی او په دې گاڑی کې ځکه ګرځم چې چرته د نظر نشم خډیر مال حال جیداد می دی خو دا زړه کم بخ می دی دا می په یو ډی می بیل لیدی او هغه ډی می زما د دې زړه او زما د مینیارو قدرونو کو خو خان بل چا سره می نه وکا دا کومه ګرانه خبره ده کینا دا د زړه سره دا ده اوس زه دا غواړم چې هغه جما ته د خپلې مینې په جال کې داسې راګیره کې داسې راګیره کې چې هغه لیونۍ سپېلنۍ شي لیونۍ سپېلنۍ لکه چې څنګه یې زه لیونۍ سپېلنۍ کړې یم او بیا دې مخ واړوه چې هغې ته هم دا پته ولګي چې لیونتوب سپېلنتوب څه شي ته وایي د هغې نه پس به زه تاله ډېر لوی انعام درکوم منظور ده درته ما ته خو منظور ده داسې چل وکړو چې اول به زمونږ کور ته لاړ شو تا به زه خپلې خور او مور سره میلاو کړم ولې چې د خور او د مور منظوري اخیستل ډېره ضروري ده تا ته منظوره ده بالکل ما ته منظوره ده راځه چې ورځو راځه مورې خورې زرتاجې زرتاجې مورې خیر خودی بچی ډیر خوشاله کاری ته فوری خیر شه لالا نن خو ډیر خوشاله کاری نوکری ملاو شو فوری نوکری ملاو شو روز زما د مور زګ ټول ارمانونه پوره شي د څه نوکری ده بچی او دا نوکری درکړه چا اخیر دا نوکری چا درکا بس ما خوگی دوری برا ما گورا لانده گورا لانده ای لالا دالا سی شیدی دیخو پس مگا باندیم نخ کاری او تاره نوکری درکا نشا زمانی دی کن بچه دی کن بچه دا زما خور زرتا دې دا او دا زما مور سلام علیکم مور بی بی وعلیکم سلام اجنه دی خواهر لوګه زما دین په دنیا خور وی ځکه که ټم پورتا کوم بسر لو پټا واجو واجو درته چرا پاسا پولیس ته وشه پاسا زه چې زو هغه ډیوټي سمباله کا هغه زما کار درنه هیر نشي گل ولی مل مانا راغل سوگ دی زیم Thank you.
پوره کړی دی. چې یو ورځ به ته ضرور راځي. ما ته خو د دې لارې پته نه و. زه خو د خپل دیک څخه راغلی. چېرته دې ستاله؟ کولی خو زما د شهزاده په شان دی د چاچی ما انتظار کو زه دونه کالا گزار دې خطا لانا کار دې وشو ایله دې د لخې منځ وشو کشمالی بچی دا ستا د واده جوړه ده سنبالې کیرا السلام علیکم خالالا علیکم السلام السلام علیکم څنګه بچی او ته څنګه پورې شکر دې د الله شکر په هر حال کې پتا ما شکر باندې د خدای نه خوښ او په دنیا کې مسافر هم دی خان بابا وکش مالې بچي ته خو راته خان بابا مو وایا ته خو راته دا جو وایا کاکا جو وایا زګه چې دا کورنۍ په ما ډیر وکش مالې اره شابه چې باندې خان بابا راغله زه بازار نه سودا راوړم ها نه نه بچو نه چه با د کشماله په واده سره دا به زه په خپله په ډولۍ کې کښېنوم او ډولۍ له وریجو ورکوم او رسختوم به یې درکړم الله دله جون درکا تاسو زموږ څومره خیال ساتئ ولې به نه ساتم ګورې نسا نسا زما بچی دی ته به خور کشماله کشماله زما لور ده او سوې دادی چې څوک او څوک وژنو دادی ولا کړه راستای د شپلم جندې پاتشي بیا وای سما ته ټول نه غړت شپن انا رس کلی موسا خان دی چا چې زدي حال تر رسولم تا نه ته شنو ویلې او ته تمره به بس شې ځکه زویا چې زه لازم اخی در سیل ما دیر کسانو دا دیر کسان بودر تاوز خیر کو پیر موسیقی
تاسو او دنه څنګه راغلی بچی ته کمرې ته ځه ودرې کې جنې مونږ تا پسې راغلی او تا مور دنه لېږي خبر دار چې دې زه رانه شي مور حق دی والی چې د دنیا یو طاقت هم نشو غرزولي ګوري صدا چې نه چتا کوي واخ واسه راغست موسی خانه ما جوړ نه پیژنې زمانو انسپکټر مندلی خان دی ادا ټول اور بدنا زپتانه کې وباسم مکه چا یلکا ګاډه رو باسه خان بابا تاسو چرته راولي نو موسی خان ضمانت لا خان بابا وا خان بابا پداسي وړو وړو کارونو پسي تاسو تکلیف مکه وای که پداسي وړو وړو کارونو پسي زمونږ نوکارانو ته نه تلارشي نو پولیس والا به راپېږي نور ټیک وی خان بابا تاسو مونږ بيزتي ده چې تاسو موسی پسي تانو ګچرته دي دا خو ټیک ده بچي او که پرچا په کټ شو نو خبره به عدالت ته ورسي که پرچا په کټوم شي خان بابا استاد نوم دا غا ضمانت تاسو زه آرام وکي مونږ په سلاړ ستانې تا تاړې تا ور پسې زو پرېږه چې پروتي پکې چې دا غټ غټ ما شي وخري خان بابا راته ډېر په سر باندې کې جوړ دې زه ګورم دا ضمانت یا اللہ تو سماحت بچی حفاظت کی تیر سالے مانو نے پامان کی اے خدای پاکا سمار اور چہر چر دوی تے عمل شی تے پپل امان کی سادی خدایا اقتدار سوکت بچی زامن راغلو وی چی موسا زمون تا پلا دیر بیزتی کردی دا اقتدار آغا شیطان دے موری کم چی دا خان باو پا مقابل کی الیکشن دا والا آغا اور اس کو قسمت خور چی پولیس راجو
بلی قسم پخده دور می باغو زی وجل خیر ریدم خوبه اوسم بس که یار بس که مو غربانان خلقیو مجھے ما کمزوری دی اچھا مقابلہ نشو کو والے شانانا غریب ہر سر ادا شاشش کچھ کل خبر ادا دا عزت را شاشش بیا دا نکو چھ مخام خورتا خان والا دا غریب کپرے دے دے بچی ستا زمانت چھو کو ضروری موسا زمانت سما دے نیا کرے دے ولی ستا زمانت لا خان بابا رانا خو کدیش اداغا سکار بیخشو دی خجرو ته تلیو خدا زمانہ چا کړه کشا خان زمانہ کتا سو کو او قبل چا زمانہ تش صاحب شوله اوس لک په خیال ګرزا ولې چې اقتدار دې پټ خماران دي همیشه پشا گزار گئی پشا تاسو اس فکر مکوئے خان بابا ابھی تم ربا دوران نوی چچیا یا مال مخیب رسی چرد دیئے لگا دا موسا خان مرک پسے دا غز منا تو شو اوز برنا کور تا جوانده نزی تا جی استاسو بیسی دکلی دا زمان کسانی وجلی دی زمان کسان اگه وجلی سر با دا اور ملکی گی نا بلکی نور بمزیاد شی اگه زگا چی موسا خان دا خان بابا مجی اگه با دا اگه مرگ هیچ چر برداشت نکی تا دی برداشت که دا جی من دا چاپا میلا کلیو سیگو آگه واقع پتا زورورو چی من چین دیو اوز پی منگ زور وریو گورش زمان لار سکلی سی زمان پلار مو جوڑے گا غلامیا سچ در تزویم باقی عملو کا او دا سیاست دا کاروالا اے او لرو رو بکی ورکوا پخفل بطی لمبی جوڑی گی لمبی هر وقت خان بابا خان بابا زره تا نه دا تاسو کوم چې تکل جې تلاړي نو هغه وخت چرته ستا خان بابا هغه خو ستا ضمانت مونږ کو ستا ضمانت خو دولت خان کړی دی ولی شذر تاجي خان بابا زما مور او پلار دی هغه خو زما په وجه خپل زامن بي زتا کو چې هغه زما ضمانت ولې ولکو اوس هم وخت موسا پرې تا وي تا خانانو سترګو بدلی دو کې وخت نه لګي ادا تاجي خان بابا د خپل زامن نه زیات مینه ما سره کوي هغه ما ته چرې سترګې نشي سپینولې زه منم چې خان بابا ښه سړی دی خو دا هغه زامن ښه سړی نه دی او بیا هغوی دا نشي برداشت کولی چې خان بابا دې د خپلو بچو نه زیاته مینه تاثر وکړي ګوره لیونۍ زه صرف د خان بابا پروا کوم
هغه زامن له خو زه په صفر کې ضرب ورکوم اډوسی ګڼمه په ما ته وګوره دا خان بابا به یو ورځ ستا نه ناوي جوړوي ما نه به د واده زلمی جوړوي او تا به په ډولۍ کې کېنئ ستا ډولۍ له به دم ورکوي رښتیا نو بیا خو خان بابا ډېر ښه سړی دی Thank you.
لیکلو د پور په کتاب کې زه امید لرم چې تاسو هم مایوسه کوئ نه. څه چې الله ته منظوري او هغه څه به کېږي تاسو نه امیده کېږئ ما اسې ستاسو په کور کې نور څوک څوک دي زموږ د دوړو نه علاوه زما یو زوی چمیل دی خور د خدای نوم دی. ستاسو زوی کار څه کوي؟ زما زوی په مدرسه کې طالب دی هلته وظیفه ملاوېږي او زه په جومات کې امامت کوم فتحګر دی. فتحګر څنګه پورې تو خو ډېره پریشانه شو تاسو فتحګر نه راغلي؟ خورې مو فتحګر نه راغلي ته پریشانه کېږه ما د خان بابا دښمني خو فتحګر وه بس ښه ما سره خو نه ده زه خو د جمعې امام یم بس ته کار شته ومنه خو اقرار وکړه. ټیک ده ما ته دا رشته منظوره ده. مبارک شه خورې تا وده اسمه من هذا تشوفه كشمالي بچي جي موري دي خراشه خود هاون کل خود دوا کوا چیز تارو روم دارش تو منی بگو بگو ایسی اوتا رو بگو او دا مولان سرسن درا بگو مصابا چی تا خوشحالی خبر دا اول خول خواگا کا بیاد تا بیما و موری مخیرا دا خوشحالی را خبر وارا دیا بدا مطایب دا بچی ستا دا خور رشتو شوا بوری تا خدا خوشحاله خبره را قدر اخوه بوری به زمان خور چا کر روانه دا سوگ یا خلق بچه دا لگ پلار در جماعت امام ده جمع ور کئی شکر الحمدلله او دا آغاز وی جمیل تا مدرسه طالب علم ده پا وظیفان با تا ملاویگی دا خو نورم خواه خبره را اموری دی اسی گی چرده فتح گھر کو سیگی دادا سو سموری دادا خبادا دادا چی در فتح گھر خلق سرشتہ کول دا خان بابا دا سلو خلاف خان بابا دا چلی برداشت موسا خان بابا دا رشتہ برداشت کریو کنا تبا دارشتا برداشت که زکش دارشتا ما خوخه کرده دارشتا ستا تا مور پا خوخه شویده او ستا دا خان بابا اصول ستا دا مور نمخ که ندی خبر بچے دور دیو شو موسیٰ بچوڑے میں تو رسا پورے نہ دینا گئے چرتا نا جھوڑا کو نہ دے
ورشد تپوس کو رابش خان بابا رابش یو خستا سره وخت هم داغه فکر بس مسافو مسافو سما د خانه هغه سن مې دې شان کې بغیر سما د خانه چن نګړې خان بابا دغستان یې بین موسی خان راغې خبر سم خبر خان بابا پریشانہ پریشان ہے بڑا خان بابا چتا سما تو غلامے کے دے سما تو سلو ماتولو چورت سنگوں کو تو سما غلام ہے اور سما غلام ہو سکتا رشتہ خان رشتہ نشی مارتے تھے بولے نشے مارتے تھے بولے نشے Thank you.
لاس نه فتلم خو ډېر دې مجبور کړم اوس چې مې درته د لاس چوڅو د نن نه پس پزنه په پناه غواړم سما مخې را چرته راشي ولې چې تما دې ښه پېژنه ما ستا د غلامانو سانه سرسر د نن نه پس پس د خپلې مور غلامي کوم او د هغې حکم نه منم دیر انسان مصاف مجھے کہ تو خبر یہاں دن مصاف مجھے کہ تو بازمان نے مرکی طرح گزار کرے دیر تک کوئی ہوئے وہ تب کوئی نہ سے ننستار بزے موسیٰ سے ممکلان ہوئے گی اور ہمارا باندے حکمیہ چلے ستاہ داتا یا دن مصاف بیا بیا باندې کولی چې د خانانو ملګرتیا پرېږده خو تا زما نه منله اخر دې د دې انجام ولیده ته کم کور زلمی چې ټوپک لاس کې ونیسي تا هغه بیا کور نه وي قبرستان ته جوړ شي ته دې نه مخکې چې زما ته دې کور نه دوزخ جوړ شي زما پر نور ځا سر دي سينا بو زما صدر صد کې دې ورته فیصله وکړم سر دشمن دشمنی خو برداشت کولې شم خو د مور او د خور چې دایمه شم برداشت کولې خپل فیصله دې په دغه کوم دي تا کور مو پرېدا مو دا کور مو پرېدا رورې په دې کور زما مو حق ته دي سوچ چې زده موساسر څنګه په څنګه لاړم د دې کورو دوزخ نشي جوړېدای دا کور جنت هو جنت دی او جنت بوي نه بچي زما موساخو په لاسونو دبل په وینم باندې سر کړی دي خو زه نه غواړم چې زما په وجه دې ستا لاسونو د چا په وینو باندې سر شي زه خو بس ټول مرګ بس روستر وژاړم خو زه نه غواړم تستا مور دے پس روستر بو جاڑی رازا بچی چیزو مورے زما خو دے کور سر اثر رشتہ نشتا خو دے دنیا ہر ایو مور دے خپلا مور او دے دنیا ہر ایو خور دے خپلا خور بنا ننیو عرب پتی دولت خان دے او فکیر پا شکل کے ستا مخیتا ولال دے او تا تے جو لینی ولی را مورے زمون ټول خبرو منه او دا کور مپره ترورې مصاحبه دی غیرت کا کړی دی ته عمر نه اوچت کړی دی مصا زما بچی لالا پدیل کی دلی اور کے وہ استاسم لمبا شیوے ہاں جی زامن خو زامن وی پلاران خو نشی جوڑے دے کنا استاسو گور زمان دا سیاست کمال اس پا دیو بندلا سیادی قبرون ترسی او یاد جیل تور تمبوتا تور تمبوتا بی بی سینا تازہ گرما گرم خبر واوری چه در مازو رگونم کلاو شو سوک مرشو لا سوک مرشوی ندی اس ستاسو در لاسا بمری سوک بمری شان چاچه در موسیٰ خان زمانت کرده
اوس په هر لار کې دا غم رستا کوي. موري نن مال علاله پراټي پخ کړی دي دا ډېر خوخي وي. او دلته سره راغې اے بډې سوشو ستاره سوې چې سانته تور بس خان وای دا بیره زمون دشمن سره مرسته کوي که سمار ور کورو کنه نو تا به دومره خبرې نه وکړي سمار ور به ته ټوټي ټوټي کړي به سلام کوم اوس خوبیلا د دشمنه خوند راځي نو بیا سړي خیال له خان بابا د موسی ضمانت وکم چې د پانسي تختیدو د رسېدو نه مخکې سي تخت تکم رښتیا دی وې بچي رښتیا دی وې تا موسی چې زما د لاسه کوتر شي نو ایله به مې دا ټټر یخ شي یخ شي یخو ومو کته بچو ومو کته
دا صبر می و سمر خو گئی اوس خو دې پلو کې لاند وته دا یو بل دې ویل تګی کو اشتیا به داجی اوس په دا یو په کور کې ماته می او کله په دبل په کور کې ماته می من په خپل کور کې اوس د خوشالۍ ټمه می راکو داجی د خان بابا موسی خان لاړو همله بن په بن ماته شو نور پیسہ لگا دوش لرگی مات را مات کم مات را مات خان بابا بی بی سی سٹیشن نا تازہ خبر واری دوسا نن پیشی را پولیس میں کچھڑو تا بوزی دا خو ڈیر خمو کتا تا موسا نا پلا رکے ڈس پور تا گئی نور داغه دا مرگ انتظار نشم کوله نگه حسنه ساتا خان بابا پولیس برانا موسا چونده اطالت تونه رسی چرو په بانزه دل تراوسته ما صرف د دې لپاره چې ته به ما شوت کې او سبا له په اخبار کې دا ورکې چې موسی د پولیس په مقابله کې مړ شو نه موسی نه زه انسپکټر یم څه قصاب نه یم چې در باندې به چاړه راکاږم نو بیا دلته دې سره راوسته ما نه راوسته تا هم دکل پولیس والا خونن سبا تا سی خرسی لی لکم بس زیمان دے کے پیازا تماتر چه زمان دا سر سودا دے کڑی وار نو دا خدر زانده ما بس سادا جامو کی بدی راوسته وی دا دیورده ای زد سو بدی ساسلے وی یو خبر یاد ساتھ انسپکٹر کچہ مان چند ساتھی خدای دی ملشا موسا خدای دی ملشا راضی لکھا زمان پلار مونگا زیاد مینا تاثرہ کولا و تاوانا بدل کے مینے پسے فینا ورکا دا دے خونک موسا خانا دا دے خونک پل مرد تیار سا خسوش پروکا
اصل ستا پتہ مان چھ جس کا کرے ہو اس اخے پلا سن کے دے کھڑے دی گیر چا پیر درنا دمر پھینکتے ولار دی او بہ دن بچبا قابو کرے دا لگا تو دمر نہیں رہے گی مر خدا اللہ تعالی سر دے ملاقات کے وسیلے دا او سب دا سرگی نہ ولی رہے گا چماخ پر رب سر ملا ہوئی او گلی سا خو می غواړی چې تاسو ټول شر شر ډز ولم چې تاسو ټولو ټولو د پولیس د موسی راو تختولو تاسو او تاسو ټولو نه یکی آوازې شان یکی آوازې شان موسی بوتلو خان بابا هغه په تاده کې مونږ باندې حمله وکړه یو دوه نه خطا کړ مونږ په ډوپول نشو تاسو لاندې وای کاره وای شر ګډ وای چې یو دوه نه خطا شو هر تاسو تاسو به پوه نشئ خان بابا که تصرف خبره کې او تصرف کې کنه نو دا ټول صدر رئیسی ما ته پرېدا چې په وینو کې لیک ته پېته کوم ولې چې تاسو کې دران ته ما نه لګي نه به لګي تاسو کې دران اوس وای دا هی تاسو سیاست سوی شپدا او کمبرس من کتلو نہ کری دجی دخل کو بھی نم پائے بولی چلو نم کٹ کری زکا منگ کا انسان بچے ماشی بچے ہم رکھ کر اشنا بس چلے گا شپشی بیا بکری تلاش تب اخبری مورا خور سر ملاوشی
او زه به خپلې مور او خور سره. پتیا روکی بلی مور خور سر ملا بیگی انا نا موری دوا کوا دا خیر دیر زر بدا تیری برنا کی بدلی شی لالا لالا ستانا بغیر نشم پاتی کی دی بس زر خپل کور تراشا را بشم دیو نی را بشم دیر زر برا شم وی ستا دوری نبوگا ستا دارور ورکی آو کل رازی چې ته د ورځې په رڼا کې خپل کور ته راشې. اوس مې ضرور راځي خور چې د کشمالی خور واده وي دا هغې ډوډۍ له وږمن کولو لپاره به ضرور راځي. موسی چېرته دی بچی؟ هغه هم راغلی دی مورې. هغه خپلې مور او خور ورغلی دی او زه خپلې مور او خپلې خور نه راغلی. موسا ستا خور خو به د خیره د خپله کوره شي خو دا راته ووایا چې زما ډولۍ به کله وړي. کله چې الله ته منظور الله ته به کله منظورېږي. دا خو د هغه خوښه ده چې کله اجازت ورکوي. ګوره موسا د انسان ژوند په درو ایسو باندې تقسیم شوی دی. یو وړوکوالی چې د مور په غېږ کې تیر شي، بله ځواني چې په مینتوب کې تیر شي، دریم بوډا والی چې بیا سړی په کونټه ګرځي او سړی په کوم دغه وای چې یو ځوانه ته چرته لاړې چرته چرته لاړې ځوانه اس نه چرته په اخره کې ته بیا هم دغه شانته وای. بس ته بس ته ستا برا د پد دم هم چې ګوډه شې نه ری مطلب یې ځان سا پیا کې جوړې لکه به یو غاغ نه یو جواز را کړو د خو نه به نه جمعې نه مخ کې شپېلې وځي. موس ستا موس یاری راست رو کا عمری راست رو کا یاری راست رو کا عمری راست رو کا خدا برات نوائی چدا دن منم خدا برات نوائی چدا دن منم نا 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 دن منم نا دن منم نا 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 دن منم خدا برات نوائی چدا دن منم خدا برات
وای چې دا دنه منم نا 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 دنه منم نا دنه منم نا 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 دنه منم نا دنه منم وای کنا وای کنا ما خو سوزی کنا وای کنا وای کنا ما خو سوزی کنا
بچو هو زما سیاست دا وای چې موږ خان بابا له دوستۍ لاس ورکو ځکه چې نه خو موږ د موسا خان مقابله کولی شو نه خان بابا کولی شو. خبرې خو دې ډېره خو که داجي چوت خان بابا ومني ولې به نه مني بچې. خان بابا ته اوس پته ولګېده چې موسا خان هغه دمخور ازمرې دی د چا په خوله چې د انسان وینه لګېدلې ده. موسا خان نه ځان ساتل اوس ډېر ګران دي. نو بیا سوال جواب ورته وکړو داجي. او اوس بی بی سي استاد ور ولېږې چې خان بابا ته ووایي چې موږ روغې له درځو چې بی بی سي پوه نه شي نو بل کوم چینل به کوي. اوس صرف موسا نه شانم زمونږ دشمن شو. خان بابا موسا خان او شان خوسو که دا ټوله دنیا هم زمونږ دښمنه شي که نه نو والله که زمونږ سوري ته څوک وګوري. خان بابا دولت هغه وسله ده ډز خو نه کوي غټ نه غټ دښمن تخته کوي. السلام علیکم خانانو. وعلیکم السلام. وایه کنه بی بی سی نوې خبر شته او کنه؟ ولې نشته؟ کم خبر نه ته خوشاله خبر به راتاورې. نو بیا بی بی سی نه ته خوشاله دا خبر واوري چې اقتدار خان سره د خپلو زامنو تاسو له روان دي څه دپاره؟ تاسو سره د روغې دپاره. تاسو ملان دیگه لکه نن خوب پردی خپل شو. رازا رازا اقتدار خان رازا. جی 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 هلک ته وایه چې له دولس پیالې قهوه جوړه کړي. ډېره ښه ده. وایه کنه اقتدار خان څنګه دې پېښه وکړه؟ خان صاحب ډېرې وینې مو بهولې او ډېره دښمني مو وکړه. اوس زه غواړم چې زمونږ دا دښمني په دوستۍ کې بدلې. زما خیال دی چې د موسی د دښمنۍ نه ویرېږې ځکه موږ له راغلې. عماس خان داسې وګڼه یو سره چې یو یو ځای شي پوره یوولس دې جوړ شي او درېم په خپله وتښتي. خبره خو دې ډېره ښه وکړه اقتدار خان خو هسې نه چې نه خان صاحب داسې مه وایه. زه پښتون یم زه چې چاره یو ځل د دوستۍ لاس ورکړم سر خو به مې د کمې پیدای شي ریښتي به پرې نظم ګورې. وا زه څوک شوم؟ او نه دې پېژنم څوک یې ته؟ زه نه مې جانان پېژنې نه مې خپلوان پېژنې عشقا لیونۍ دې کړم. شرابي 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 نمړه دې کتل راتا چې خوږ دې په زړګي کړم زه دې شرابي کړم زه دې شرابي مش سلگے سلگے پشوندو اسوی نکڑما زدی شراب نکڑما زدی شرابی
شرابي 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 شراب شراب کتاو بیا دی ارمان اکڑما زدی شراب اکڑما زدی شرابی کڑی شراب شراب کتاو بیا دی ارمان اکڑما زدی شراب اکڑما زدی شرابی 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 سر لو لیوانے تا بند مستی کڑما زدی شراب اکڑما زدی شرابی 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 بچی نن په دې کور کې ستاسو د خور اخیری شپه ده. سبا به دادا دې کور نه په ډوله کې رسېږي. او موږ مور او زوی به دې کور کې یوازې پاتې شو. مورې داسې خبرې مه کوه، ګنې زه به د دې کور چارې نه ځم. واوا واوا وکش مالی ته داس خبر مکو مړی او بیا ته فکر سره لکه زیم کرا استاد مور استاد رور خدامورم زه بازار ته ورځم دا دیګونو میګونو سم د بس کم اسره سبار چاینا د بسر ولاړی او د میدان صفای
بچی تو ورشا او بس ته کنه تل دو سو لار دا کور د شابه دی مشپدا تل ته زما خور م جړو د شابه جا الا زه هی جړو منا زه دې ته سلی ور کوما او ته بس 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 نور سموه شابه ته شابه شابه منډي ور منډي ور ګورا ته یو گاونډي په بل گاونډي ډېر حق وی زما مطلب دی چې تاسو زمونږ یې او مونږ تاسو بڑا پوری زلال مخا آئے ہوئی تروری آخر ما داسې څه خبر وکا چې موسا هر وخت ما ته وی خبرې ما کوا خفه کیږم بچی ته موسا عادت داسې دی دا غ ډېر خبرې نه خوخی اسې معافی غواړم خو تاسو ډېر خبرې کوي زما خبرې برداشت کولی شي ځکه چې هغه زما زوی دی او زه د هغه مور یم بریکنگ نیوز د بی بی سی نه نوې تازه خبر واوري سبا به د موسا خان د خوب ډولۍ اوچتېږي خبرونه ختم شو اوس په قیام کېږي وینې بدرېږي کور پا کور پا جناگانی کیگی دا موسا خان دا خور ڈولے با فتیگر تا ایچ چھرے مولا نسی فتیگر غصق خان سیب واللہ ہی کداغا دا خور ڈولے رانا دا کور بارو دی تم را قتل عام با پا کیوکم تم را قتل عام چی دول کور باولے پا وینو لیت پیت کم لیت پیت خان بابا تو سلون ممخڑو لے دے دے سزا دا مر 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 جنگ را سوا زب پوشا و تا خلق پوشا
We'll be right back.
چې زما اصول ستا د مور نه اوچت دي. اوس ته وایه خان چې ستا اصول اوچت دي. قسم د مور مرتبه بس مسام بس ما ومنله چې د مور مرتبه اوچته ده. د مور نه زه به پختنه
زبخ پر جوت آواز نہ کم کاغد از مکی پا اول تل کی مکنا نو تا بخ پر انجام تا رسول اللہ ضرور راضی اسی پا وی خبانی خوبنا موینا مریم چرت بندی شوی دی خان بابا مساوی چی مور لیلا و ماری چی زمان خان بابا حسن لوی دی خان بابا دیر طول ساتی زتی کری با اولن نن نن بزدو یوم جونده نپریدم یوم جونده نپریدم تو ڈگی کنا زو ٹھیکی ماموری زو ٹھیکی مار لالا